لو امریکا غ راډیو سره د کریک لیډ وی پاړې د مسوول افتخار احمد سمسور ځانګړې مرکه. آشنا سپورٹس د امریکا د آشنا راډیو د آشنا سپورٹس خبرونه درلو قدرمنو اوردونکو السلام علیکم. نن خوشاله یاستو چې د کرکټ د بل اړخ په استواد خبرې کوو. کرکټ په میدان کې ګوري، کرکټ په تلویزیون ګوري، او کرکټ د لپاره په نور ساحو کې، په سوشل میډیا کې، په انټرنیټ، په ویبپاڼو کې هم کار روان دی. نن مونږ د ویبپاڼې مسوول د فیسبوک د ویبپاڼې بنیاد گزار چې د کرکټ په ارتباط داخلي او نړیوال رپورټونه خپل افغان مینوال ته رسوي، ښاغلي افتخار احمد سمسور صاحب سره خبرې کوو. نو سمسور صاحب، تاسو آشنا سپورټس کې راغلي وو. السلام علیکم سمسور صاحب. سلامونه عابد صاحب، تاسو ته سلام د آشنا راډیو ټولو درنو اوریدونکو او کارکونکو ته زړه له تله سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په دې هیله چې روغ او جوړ بیا. تشکر که خپل اوریدونکو ته د مونږ دغه د خپلې پاڼې په ارتباط معلومات ورکړي. کله نن شروع کړې د هدف یې څه دی او اوس پورې څومره مخکې تللی یاست؟ عابد صاحب، مونږ نږدې یو کال کېږي چې د فیسبوک پاڼې تر څنګ مونږ یو ویب سایټ لرو د کرک لیډ په نوم، او په همدغې بخش کې کار کوو. مونږ تیر کال د مئی میاشتې په 9 نیټه چې د پښتو نړیواله ورځ وه، په همدغې ورځ د خپلې ژبې ته د یو خدمت په موخه باندې څو ژمنو ملګرو په دغې برخه کې قدم پورته کړو، او داسې مو یو پلان سره مخې ته راغلو چې په افغانستان کې ډېری مینهوال د کرکټ شته، خو چون د بهرنیو ژبو سره یې بلدتیا هغومره نه ده، او دو اړتیا لیدل کېدله چې داسې یو شبکه لکه داسې یو سایټ موجود وي یا داسې یو منبع موجود وي چې دو ته وکولی شي په اسانۍ سره هغه په خپله ژبه باندې د کرکټ اړین معلومات د دې تر څنګ چې راپورونه ورته وړاندې کړي، هغه بنسټیز وي هغه ورته وړاندې کړي چې یو ښوونه ورته وکړل شي، یو دو ته ښه ډول باندې د کرکټ هغه شي وړاندې شي. چې دا پاڼه ګورم سمسور صاحب ډېره فعاله ده، روسي تقریبا زما په اندازه خو یو شل نه زیات خبرونه او تاسو ورکوئ. ته بوره کار غواړي نړیوال د پورټونو تعقیبول، هغه بیا ترجمه کول، بیا پوسټ کول، عکسونه اچول، خو یو غټ کار دی. دا یوازې څنګه صاحب عابد صاحب، مونږ په دې برخه کې څو ملګري یو. مونږ زه یوازې نه یم، مونږ سره په تخنیکي برخه کې ملګري شته چې په مسلکي ډول باندې هغه د کرکټ ډېری قوانین تشریح کوي، په هغې باندې لیکنې کوي. مونږ سره د خبرونو برخه کې خلک شته، ویډیو برخه کې مونږ سره ملګری کار کوي، همدغسې په عین شکل باندې په دیاکت په ډیزاین کې یو ملګری مونږ لرو، د ولایتونو بعضې ملګري مونږ سره همکاري کوي، او په عین حال کې مونږ داسې یو څو مشخص نفر لرو چې هغو مونږ ته مشوره راکوي چې څه باید وکړو او څه باید ونه کړو، په کوم ځای کې اصلاح ته ضرورت لرو، په کوم ځایونو کې ښه روان یو. نو مونږ داسې یو ټیم شکل باندې ډېر پر مخ روان یو، په یوازې ځان خو واقعا ډېره سخته ده چې دا کارونه مخې ته وړل شي. د کارونو د ویش خبره چې کوئ څنګه، مطلب میټینګ کوئ چې نن مخصوصا نشره او څه سره روان دي، داسې ادارتي بورډ لرئ که څه؟ عابد صاحب، مونږ یو ګروپ لرو، په هغې کې مونږ دغه بخشونه سره ویشلي دي، هر څوک په هغه خپل بخش کې کار کوي. بیا کلم خبره دي یو غټې مسلې راځي په یو څه باندې هغه کوو، بیا نو مونږ داسې یو څو نفره لرو چې هغو سره باید مشوره وکړو او هغو مونږ ته لازمې لارښوونې وکړي. خو دلته بخشونه مونږ ټولو ته معلوم دي، هر یو په خپل بخش کې کار کوي او هماغه بخش مخې ته وړل کېږي. لکه دغه زیاتره منبع څه شی ده د خبرونو؟ خو مختلف کرکټ نړیواله شورا د مختلف مشهور ویب سایټونه دي انګلیسي کې، تاسو د خبرونو د کمه کوئ؟ تر ډېره مونږ د بهرنیو خبرونو لپاره تکیه د هغوی په رسمي ویب سایټونو باندې کوو. اکثریت کرکټ بورډونه خپل رسمي ویب سایټونه لري، همدغسې
کلبونه لري لکه تا چې دا ونه کرکټ نړیوال شورا ده دغه آسیایی شورا ده نو موږ د بهرنیو خبرونو لپاره په هغو باندې تکیه کوو هغه چې کره منابع ګڼل کېږي او په کور دننه موږ کرکټ بورډ سره هم ښه روابط لرو همدغسې ولایتونه موږ سره همکاران همکاري کوي نو دغه زموږ منابع وي او تر هغې پورې چې یو خبر کرنه وي موږ تر ډېره په اوازو باندې په اوازو باندې باور نه کوو او اوازې نه نشرو کنه موږ ته ډېر داسې خبرونه راځي خو موږ کروالي ته په تمه وو موږ هېڅکله هغه دقت د سرعت ښکار کړی نه دی تاسو چې د کرکټ بورډ خبره کوئ زیاتره خلکو یو شکایت ورته ووایه ګیله ووایه د کرکټ بورډ چې په وخت باندې هغه معلومات نه ورکوي سفرونو باره کې د لوبغاړو باره کې د راتلونکو پلانونو باره کې نو تاسو ته کنه تاسو څنګه درکوي آیا تاسو ما مور خبرې څومره چې نور خلک خبرې ته تاسو زیات خبرې وي نه دته یو مشکل چې په کرکټ بورډ کې له بخارا کې موجود دی هغه په وخت باندې دی رسنیو سره هغه خبرونه نه شریکول دي په عموم کې په نړۍ کې دا یو هغه دی کله چې یو لوبغاړی ټپي کېږي یو لوبغاړی لوبډلې ډراپېږي یا بله مسله راځي نو ټولې رسنۍ په جریان کې کېږي له بده بخته په افغانستان کې دغسې یو څه نشته اگر چې په دې وروستیو کې د میډیا برخه کې یو څه تغییرات راغلي ډېر تغییرات راغلي لږ همکاري زیاته شوې له میډیا سره تاسو به هم کتلي وي دغه ده ایرلند سره د لوبو پر مهال او د زیمبابوې سره نو یو څه هغه موجود و نوښتونه موجود و ښهوالی راغلی و لوبغاړو سره د رسنیو مخامخ کېدل و تغییرات راغلي خو هغسې چې باید اړین وي هغسې تر اوسه پورې نه دي او موږ سره هم همدومره همکاري کوي لکه د نورو سره چې کوي زیاتره وخت داسې کېږي چې یو خبر مخکې نه راشي خلک خبر شي چې پلانکې لوبغاړی ټیم کې دی پلانکې نه دی اداره کې چارواکو کې تغییرات راځي اعلان یې کرکټ بورډ نه وروسته راشي نو تاسو دا زوفی نه د چا کمزوري وینئ چې یو خبر د کرکټ بورډ نه مخکې خلکو ته کرکټ بورډ رسول نه مخکې خلکو ته رسیږي بعضې مسایل داسې دي چې هغې کې په واقعیت کې کرکټ بورډ زوف دی لکه داسې یو پټ معلومات د باندې راوځي بعضې مسایل ډېر عامې عابد صاحب لکه مثلا د یو لوړ پوړي چارواکي بدلون په کرکټ بورډ کې دا نو هغو هغه رسمي اعلان ته په تمه وي خو مګم نورې منابع موجودې چې وخت یې هغه خبره لیک کړي یا نشر کړي مګم بعضې خبرونه د کرکټ بورډ د من نه داسې راوځي چې هغه باید اولینه منابع باید خپله د کرکټ بورډ په اړه یا بل څوک وي یا د مغو ویبسایټ وي نو بعضو ځایونو کې دغه زوف شته اګر چې یو څه وخت مخکې دغسې یو خبر راوتلی و کټ مټ دوه ورځې بعد هماغه څه چې بهر ته راوتلي وو هماغه دی کرکټ بورډ نشر کړ نو واقعا په بعضو ځایونو کې د دو زوف شته خو هیله ده چې دې مسایلو ته به پاملرنه وکړو د امریکا غږ آشنا راډیو د آشنا سپورت د خپرونې درنو ودونکو نن خپرونه کې موږ افغانستان کې د کرکټ د خبرونو د رسولو یو ویبسایټ یا ویبپاڼې او د فیسبوک ته یو پاڼې مسوول او بنیادګزار ښاغلی افتخاراحمد سمسور صاحب مېلمه کړی دی چې کرکټ د خبرونو په دنیا کې دوی څنګه مخ ته وړي سمسور صاحب که دا راته ووایاستب چې دغه کتون کې لوستون کې تعقیبون کې فالوور کرکټ هغه څه عکس العمل د ستاسو د خبرونو په ارتباط څومره راضي دي تر ډیره ګورو عادت سره موږ کوشش دا کوو چې موږ داسې یو ویب سایټ وو چې د افغانستان په سطح باندې نو موږ ګورو د خپلو مینهوالو نظرونه په نظر کې نیسو موږ ته هغه د کمنټ له لارې راځي همداسې موږ سره ځکه موږ تیرو لس کلونو راهیسې موږ ملګري په همدغې برخه کار کوو خو په یو غیر منظم شکل موږ کار کوو بیا د تیر یو کال راهیسې موږ د چوکاټ یله چې باید نه دغه خپل کارونه منظم کړو تر څو مو هم خلکو ته خدمت کړي هم هغه خپل شوق پوره کړي نو بیا موږ سره بلدتیا ډېره زیاته ده د دې خلکو موږ ته خپل نظریات فیډبیک سره کوي نو موږ هماغې مطابق مخکې ته ځو په اړه کې موږ ته کمنټس کېږي همداسې شخصي موږ ته کېږي نو همدغه تر اوسه پورې چې موږ څومره فکر کوو خلک راځي دې راڅخه دا پوره یو کار دی خپل وخت هم لري خپل مصروفیات هم لري پاڼه چلول دي دا کارمندان
ستنيسته خپل نوم افتخار دا ټول کار نه افتخار دي که پیسې به کم ځای کېشته ولا بیت ستروزه پر خو دغه بخښ تم ډیر غنه دې کړي خو دا به خی کچې تم روایت هم لاس راوړو تر څو پورې خپل کارمندان چې مونږ سره دي هغوی په اقتصادي لحاظ هم لږ هغه شي سپورټ شي ځکه چې په تش لاس باندې نو کله کله بیا هغه کېږي خو منتیا موجوده ده که په هغه مالي برخه دومره غنه ده مونږ کوشش دا کوو چې مونږ خپلې ژبې ته خدمت وکړو مونږ خپلو خلکو ته خدمت وکړو خو په خوا کې که دغه کار هم کېږي نو انشاءالله مخې ته به بیا هغه هم ملګرو وکړه چې هغه لکه د کرکټ ډیر زیات مینوال ورسره دي مونږ د هغوی نه وهیله وکړه چې زمونږ سره په دغې برخه کې یو لاس ویسي او زمونږ دغه پاړه خلکو پورې ورسوي په دې برخه کې ستاسو همکاري د نورو دوستانو همکاري واقعا دا د ستایلو ده نو تر اوسه پورې مونږ دغه برخه مالي منبع نه ده پیدا کړې خو تمه شته چې د کارونو په منظم وخت سره به دغه برخه هم وشي او سپانسر به پیدا کړي سمسور صاحب دغه خبر په نړۍ کې د خصوصاً ټولنیزو رسنیو کې د لایکونو د شیر او د انګیجمنټ خبرې کې څومره خلک ګوري د دې لپاره خلک هر قسم خبر ورلډ نشر کې آوازې نشر کې داسې وارخطا کوونکي خبرونه بې اساسه خبرونه داسې عکسونه چې هغه خلک ته جالب وي مونږ کوشش دا کوو چې هغه خبر چې ارزښت ولري د خبر هغه نشر کړو سمه ده چې هغه د خلکو فیډبک یا لایک دا شیان چې دي دا د هغه چلوونکو په هڅونه کې رول لري خو نه باید په اوازو باندې تکیه وکړو ځکه اوازې چې دي اعتبار خرابوي که چېرته هم یوه ورځ دوه ورځې پنځه ورځې غلط خبرونه صرف د مینهوالو د لایکونو ترلاسه کولو دپاره وشي نو بیا هغه اعتبار بایلل کېږي مونږ نهایي کوشش کوو چې خپل اعتبار وساتو او تر هغې پورې خبر ته منتظر تر څو کره شي هېڅکله مونږ نه غواړو چې اوازې خپرې کړو او د مینهوالو ته دروغ خبرونه نشر کړو دسې هم اوریدل کېږي چې کرکټ بورډ کې څوکي هغه غواړي خپل ګټې خبرونه نشر شي یا کرکټ بورډ راتګ غواړي هغه په ګټه خبر نشر شي یا یو لوبغاړی غواړي چې هغه ته یو خاص کمپاین وشي دسې دغه لرئ تاسو مثالونه چې چا درسره رابطه کړي یا چا درته ویلي چې مارکس واچو زما خبر واچو زمونږ دغه نشراتو ته په کتنو باندې تر اوسه پورې چا دا زړه نه دی ښه کړی چې مونږ ته داسې وغه وکړي وړاندیز وکړي خو که چېرته وم کړي نو مطمئن دې اوسېږي چې دغسې یو څه به د کرکلیټ د خوا نه دو ته نشر نه شي چې هغه حقیقت ونه لري مګم د دوی بېځا دې د غلط هغه دپاره استعمال شي او دو ته نه څو استفاده وکړي مونږ نهایي کوشش کوو چې کره صحیح او دقیق معلومات خلکو ته وړاندې کړو لدی برخې دې څه ډاډه اوسېږي چې د کرکلیټ څخه به څو استفاده نه کېږي د امریکا غږ اشنا راډیو د اشنا سپورټ د خبرونو درنو اوردونکو نن موږ په خبرونه کې ښاغلی افتخار احمد سمسور ته ملمه کړې دوی د کرکټ د خبرونو دپاره عکسونو تصویرونو دپاره یو پاڼه جوړه کړې ده ورسره فیسبوک کې هم پاڼه لري نو دا چې سوشل میډیا کې څنګه د کرکټ لپاره کار کېږي دوی سره خبرې کوو سمسور صاحب تاسو کله خبر پیدا کوئ یا لټوئ معیار هم څه لکه دا خبر راخلم د آی پی ایل راخلم یا د پاکستان د لیګ راخلم یا د یو لوبغاړي باره کې دي د کرکټ په نړۍ کې نن د نن ورځې خبرونه همدغه وو مونږ هغه خبرونه چې مهم دي ډېر زیات هغه هم راخیستي دي په عین حال کې کرکټ نه دی نشته په دې وختونو کې آی پی ایل ځنډېدلی
او کرکټ نشته خبرونه امکان دی. نو موږ په عین حال کې هغه خپل مینوال په دې باندې مصروف ساتو چې دوی ته یو په زړه پورې خبرونه د کرکټ له نړۍ وړاندې کړو. همدغه چې ښوونې برخه کې چون په کرکټ یوه پیچلې لوبه ده، په دې کې ډېر زیات قوانین موجود دي، ډېر زیات سخت قوانین پکې دي چې په اسانۍ سره پوهېدل ورباندې نه کېږي. نو موږ غواړو چې هغه په پښتو ژبه دوی ته په اسانه هغه باندې وړاندې کړو او تر څو ورباندې په بنیادي ډول وپوهېږي. کله کله داسې راځي چې په تلویزیون باندې یو څه کتل کېږي، دوی وګوري خو په دې نه پوهېږي چې ولې داسې وشو. نو موږ غواړو چې هماغه برخه هم دوی ته ډېر کار وکړو. په دې ورځو کې زموږ په دې برخه کې لیکنې ډېرې زیاتې دي کرکټ ښوونه برخه کې، او موږ کوشش کوو چې په راتلونکي کې دغه برخه یو ویډیویي شکل ته واړو تر څو د ویډیو له لارې دوی ته وښیو چې قوانین کوم دي پکې، کارونه پکې څنګه کېږي، تر څو په ښه ډول ورباندې پوه شو په دې مسایلو باندې. تاسو دا د کرکټ د پوهاوي خبره وکړه، کرکٹ خوښیږي خو بعضی مسائلو کې دوی داسې خبره کوي چې شاید هغه معقوله نه اوسېږي. هر څوک د خپل زړه خبره کوي، نو واکسن شوق ډېر زیات دی، پوهېږي هم یو څه، او موږ غواړو چې نور هم لا پوهه زیاته شي. په همدغې خاطر باندې موږ دغه برخه فعاله کړې چې کرکټ په کې خلکو ته وښیو تر څو هغه پوهه نور هم ډېره شي، پوه شي چې په کوم کنډیشن کې کومو لوبغاړو ته ضرورت دی، په کومو پیچونو کومو لوبغاړو ته ضرورت دی. نو دغه سره بیا دوی کولی شي چې یوه لوبډله ټاکل کېږي، په هغه خپل فکر نه لوبډله وټاکل شي، سفر ته بیا دوی وایي چې دغه کنډیشن او دغه لوبغاړي وټاکل شو. نو موږ د دوی د لا پوهاوي په خاطر دغه برخه فعاله ساتلې. مخکې تاسو یادونه وکړه خو سر خلک د 2019 نړیوال جام ترتیبات خبرې کوي چې هغه وخت د افغانستان لوبې ښې ونه شوې، لوبغاړو منځ کې ځینې ستونزې پیدا شوې، هغې نه پس نن اندرې راغلې. د کرکټ مینه پخوا چې به وه 2013 پورې هغسې پاتې نه ده، اوس خلک چې کله کرکټ خبر ورکوي نو هغه ذوق او شوق نه وي. دغه مینه به څنګه پیدا کړو؟ تاسو په اړه د دې د حیا کې څه کولی شئ؟ عابد صاحب، موږ په دې برخه کې ډېر زیات کوشش کوو تر څو هغه مینه بېرته پیدا شي. خو د دې مینې د پیدا کېدو دپاره یوازې په لیکنو باندې به شی نه کېږي. دلته باید په کرکټ بورډ کې کرکټ بورډ رهبري باید په بعضو مسایلو کې جدي تصامیم ونیسي، او هغه څه چې د مینوالو مینه له کرکټ سره کمه کړې هغه خنډونه باید پیدا کړي، هغه مشکلات باید پیدا کړي، او د هغې د حل دپاره باید اقدام وکړي. ځکه اوس په کرکټ کې خپله په اداره کې او په لوبډله دواړو کې یو ډول انحصار موجود دی. له دغه حالت څخه راایستل پکار دي د لوبډلې، نو له هغې وروسته بیا کېدلی شي چې بېرته هغه د مینوالو باور او د مینوالو مینه زیاته شي. بلخوا د کرکټ مسؤولین دي، ځینې اوسني ځینې پخواني، هغوی دا اعتقاد کوي چې دا ویبپاڼې یا فیسبوک کې ځینې خلک چې کرکټ سره بیا د دوی په وینا باندې بلدیت نه لري راپاسیږي او انتقادونه کوي او معیار نه ګوري او مسله کې هم نه دی لیکنې کوي، کپتان انتقاد په لوبغاړو په لوبه. تاسو دا منئ چې ځینې خلک کرکټ کې بغیر د هغه د مسلکیتوب نه افه هم مداخله کوي؟ سمه ده، بعضې خلک به دغسې مداخله هم کوي، دغسې پوسټونه به هم کوي، له دې هم سترګې نه شو پټولی. ولې بعضې مسایل بېخي روښانه دي. یو لوبغاړی په کور دننه ډومیسټیک ښه ټاپ کوي، ښې منډې په کوي، یوازې یو سیزن کې نه په کراتو باندې ښې لوبې کوي، ولې هغه ملي لوبډلې ته نه بیول کېږي. یو بل لوبغاړی چې هغه یو څوک لري په کرکټ بورډ کې یا په لوبډله کې هغه راوړل کېږي، نو دا خو هغه مسایل دي چې سترګې ته نه شي پټېدي. صحیح ده، هغه برخه هم شته، هغه هم نشو ردولی چې بعضې خلک شاید غلط انتقاد وکړي، داسې لوبغاړي وغواړي چې هغه اوس ملي لوبډله کې ورته ځای نه وي موجود. مګر بعضې مسایل داسې دي چې هغه له هغې څخه سترګې پټېدل نه کېږي.
نو نو دغه څه مسایل دی. تاسو فرق خپل ځان مثال ورکړئ یا د نور مرزله مثال ورکړئ چې تاسو سره کار کوي دوی تاسو په کوم معیار باندې دغه ورکولی شي اختیار او حق ورکولی شي چې کرکټ باندې لیکلو کې ویلو کې دوی وایي چې چا لوبه نه کړې چا کرکټ کې وخت نه تېر کړی هغه د کرکټ باندې څه وایم نه تاسو ځان حساب څه ویلی شي؟ مونږ تل کوشش کوو چې بې پریوالی وساتو. کله چې لوب ډله ټاکل کېږي بیا مونږ هغه مونږ سره چې تخنیکي ملګري دي په دې برخه کې هغوی هغه کنډیشن په نظر کې نیسي هغه لوب ډلې په نظر کې نیسي د هغې مطابق مونږ شاید کومه نیوکه وکړو چې دلته باید دغه لوبغاړی نه وي دا لوبغاړی وي نو مونږ هغه ټول مسایل په نظر کې نیسو د هغې مطابق نیوکه کوو د هغې هغه هم د اصلاح دپاره او هغه هم ډېر په جدي الفاظو نه لکه بعضې چې کوي نو مونږ بې پریوالی ساتو خو ټول مسایل په نظر کې نیسو د هغې باوجود بیا کومه نیوکه موجوده وي نیوکه هم کوو. سمسور صاحب ډېره مننه وروستۍ شېبې دي د خپرونې تاسو وخت مونږ واخیسته او کور ودان چې د کرکټ په ارتباط او کرکټ بیا سوشل میډیا ویب سایټ او دویلو کې د هغې د فراکار تاسو خپله هم ویبپاڼه لرئ څه تاسې مهمه خبره کوم غواړئ کرکټ تعقیبوونکو ته لوستونکو ته تعقیبوونکي چې فیسبوک کې دي یا نورو رسنیو کې دي هغه څه ویل غواړئ؟ لومړی خو زما نظر دا دی چې باید کرکټ بورډ نوې رهبری کوشش دا وکړي چې یو ځل بیا د خلکو مینه راماته کړي ځکه په افغانستان کې یوازینی خوشحالي کرکټ دی او ډېر زیات مینه وال لري نه باید دا مینه وال ناهیلي شي د دې تر څنګ مصروفیتونه دوی ته پیدا کړل شي او له مینه والو هم هیله لرو چې نیوکې هغه د اصولو مطابق نیوکې وکړي او نور بیرته په هغه که چېرته هم تغییرات راځي په لوبډله کې نو بیرته د کرکټ سره هغه خپله مینه شروع کړي او تر څو دغه کرکټ یو ځلې بیا د زړونو لوبه وګرځي. ډېره ډېره مننه محترم افتخاراحمد سمسور صاحب د کرکټ خبریال او د ویبپاڼې چلوونکي په توګه راغلی او د امریکا هغه اشنا راډیو اشنا سپورټس په اړه لیکل او دونکو ته معلومات او تشریحات مننه عابد صاحب تاسو هم ډېره زیاته مننه تاسو هم چې موږ ته مو وخت راکړو کور ودان خوشحاله اوسئ. درنو اردونکو زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي تر بلې خپرونې ته اجازه غواړو ښه ورځ ښه شپې الله حافظ.